السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نبض باندې ما مخکې تقریبا 4-5 ویډیوګانې جوړه کړې وې او دا مې اوس دلته موږ ملګري هم دي او شاګردان هم دي. هغوی دپاره مې یو شی بل ریکارډینګ کړ چې لکه په نبض کې څوره شیان کتل دي. دې ته تشریح نبض کوم نبض موږ بیان کړو که نو اوس دغه تشریح کوو چې په نبض کې څوره شیان کتل دي. نبض کې تقریبا 12 شیان کتل دي. نبض لمبایی से नब्ज उगदा का नब्ज लंबाई चौटाई मोटाई पतलाई तेज सुस्त ऊपर नीचे सख्त नरम पुर खाली دا 10 شیان چې دي که نه اینی ټایم چې ته د سړي نبض چیک کوې که نه دا 10 شیان به ته نبض کې چیک کوې چې نبض یې اوږده که وړکی ده موټه ده که پتله ده تیز ده که سسته پاس ده که لاندې ده سخته که نرم ده خالی ده که ډک ده. دا 10 شیان به ته په د یو سړي په نبض کې چیک کوې. صحیح شو. دا 12 شیان دا به ځان سره ولیکې دا څنګه نقشه سې مې ورکړې داسې به ولیکې. دا 12 شیان کتلي په نبض کې په اینی ټایم. دا قدیم طب کې په سخت الفاظو کې لیکي لیکن دا ما په اسان الفاظو کې را اسان هغه ته راړولې. صحیح سه په نبض کې به دا 12 شیان کتلي اینی ټایم چې ته په نبض باندې ګوتې کېدې دا 12 شیان به په نبض کې چیک کوې. خو اوس مخې ته راځو چې دا 12 شیان په کم شیانو کې دا کوم هغه موجود دي په دې کې لکه 12 شیان دغه دي واده ورده چې کوم اوږد نبض لکه لمبه نبض دا غدې دي لکه موټه لمبه اوږدوالي کې چې اوږد دي چې وړکی هغه عصبي نبض ده یعنې د اوږدوالي په حساب باندې لکه داسې چې کوم اوږد دي که نه مثال 3 ګوتو پورې 4 ګوتو پورې چې کوم 4 ګوتو پورې نبض وي هغه به غدې چې کوم 1 نه 1 نیمې پورې نبض وي هغه به عصبي موټا نبض دا به عضلاتي چې کوم موټا او سخت نبض دا به هغه عضلاتي پتله نبض دا به غدې پاسه نبض عضلاتي ده لاندې نبض عصبي ده درمیانه نبض غدې ده سست نبض عصبي ده تیز نبض عضلاتي ده درمیانه رفتار سره غدې ده نرم نبض عصبي ده سخت نبض عضلاتي ده درمیانه نبض غدې ده چې نه ډېر سخت نه ډېر نرم درمیانه دا غدې ده. پر نبض چې نبض په هر تحریک کې ډکي دا به کیمیاوي چې خالي دا به ماشیني تحریکي. نو دا دوم سټیپس د نبض. صحیح شو. 12 شیان پکې کتل دي په کم کې کم شیان موجود دي. دا مې غوړ لکه په دې کې داسې په لین درته لیکلي دي دا اوس سره بیلو. اوس د عصبي نبض تشریح. صحیح شو. عصبي نبض تشریح چوټه نبض یعنی په لمبایي کې وړکی دی 1 نه 1 نیمې ګوتې پورې دی 1 نه 1 نیمې ګوتې پورې او مقام یې چیرې مقام یې ډوبي دی ډوبي لکه ټولو نه لاندې ډوبي ولې رطوبات پکې دا ډوبي. دریم نمبر د عصبي نبض سستی ده لکه په 1 منټ کې دا 55 نه 60 منټ پورې دی ټوکر وایي 50 نه 60 پورې درمیانه کې دی ټوکر وایي. او نرم نبض نرم مطلب دا کنه مثال چې تو د سړي په هغه باندې ګوتې کېدې نرمي مطلب دا مثال اوس یو سړی د ډېر هغه کې یو ته د ستوني نه وي او کېدې کاږه بس کېدې کاږه هغه دباو سي بیا د لکه خوځېږي راخوځېږي نه دې ته نرم وایي. کوم چې عصبي نبض چې ته ګوتې په کېدې که نه او ټینګې کې دباوې کې بس دی دباو سي دی بیا لکه دومري راخوځېږي نه او بالکل نرمي لکه چې دباوې کې بیا دباو سي بیا دی دومري لکه ټوکر یا نبض یا رفتار احساس تا ته نه درکوي. چې کله د کیمیاوي تحریک بیا په دې کې نه بلغم سټور کېږي. د بلغم د سټور کېدلو وجې د کې لږ موټی پیدا سي. چې کله د ماشیني تحریک بیا په دې کې هغه وځي دی خپل بلغم او خپل خیل توباسي دا دغه وجې لږ پتله سي. ښه دا کومه موټی او پتلی چې زه په دې کې خبره کوم دا د هر نبض پهله نبض موږ بیان کړ چې موټه نبض عضلاتي ده درمیانه نبض ده پتله نبض ده غدې ده او موټه نبض ده دا لکه هغه ده لکه عضلاتي دا د هر نبض خپل سایز ده. خو چې کوم په خپل نبض کې خبره ده چې کله د هغه موټایي نبض لکه ښه د دې موټایي چې که نه د عصبي نبض موټایي هغه په د یوه ګوتې پورې لکه دې دا پوره نه دا پوره دې سر نه ونیسه دې سر پورې یعنې دا کوم ځای پورې دی ټوکر وایي دا پوره ټوکر چې دی وایي دا موټه ده چې نیمایي ټوکر وایي دا پتله ده. صحیح شو. ماشیني تحریک کې دی خپل خیل توباسي هغه کېږي. او چې کله د غدودو سره تعلق دی عصبي نبض د غدودو سره تعلق یعنی عصبي غدې نبض بیا دا ډېر ډوبي لاندې ولې ګرمایش سره هم تعلق او هغه سره هم تعلق په دې کې خشکي نه د کې ډوبوالی او تحلیل دی لاندې ډوبي.
چې کله د عضلاتو سره تعلق سي یعنی د خشکۍ سره تعلق سي عضلاتو کې طاقت دغه بیا زور وای بیا دی لږ پاس راسي یوې ګوتې پورې دی پاس راسي یوې نیمې پورې دی پاسي غدي نبض تشریح غدي نبض په لمبایي کې د یوې نه 4 ګوتې پورې یوې نه 4 ګوتې پورې دی په لمبایي کې نریوالی بیا سوره نریوالی دورې لکه دا نیمه ګوته نه دې دا نیمه ګوته دا سر دی چې په یو ټیم باندې ټوکر ورکوي لکه دا نیمایي دا موټوالی دیجه نه دیجه پورې او بیا په منځ کې سینیم کې دا د پتلوالی څه درمیان په لحاظ کې مقام په لحاظ باندې دی په درمیان کې نه ډېر جګي نه ډېر ټیټ لاندې هډوکي دی په درمیان کې هلکه سره دباو ورکې دی لکه درمیانې کوي رفتار کې د رفتار 70 نه 75 پورې په یو منټ کې لکه 65 نه 75 پورې په منځ کې د یو منټ کې رفتار کوي سختي په لحاظ باندې دا نه ډېر سختي او نه ډېر نرمي وادر د نه ډېر سختي چې عضلاتي نبض هغه ډېر سختي هغه څه ته سورم دباو کې کنه هغه تا ګوتو ته ټوکر ورکړي خپل رفتار جاری ساتي عصبي نبض ته معمولی دباو کې هغه دباو سي هغه خپل رفتار پریدي بس لکه مړ نه سي چې دباو کې بس د خپل رفتار پریدي غدي نبض ست نارمل لاس پکې دی د خپل رفتار جاری ساتي خو څه دباو کې بس بده دباو سي نه ډېر سختي نه ډېر نرمي کیمیاوي تحریک کې د موټاوالی د خپل لحاظ باندې لکه موټاوالی د سوی د نیمه ګوتې د خو اول نه پتله ده کنه خو په پتلوالی کې موټاوالی او پتلوالی د کې کله چې کیمیاوي هغه نبض لکه درمیان کې لږ موټی هغه لږ موټاوالی په دې کې ولې چې د تعلق هلته عضلاتو سره خشکي د پینې کې په د رګونو کې خشکي جمع کېږي هغه موټاوالی هلته راځي بیا چې کله په دې کې کیمیاوي مشیني تحریک شروع شي بیا د خلط باستل شروع کېږي طبیعت مې لږ صحیح نه ده خو هغه له وجې دا لږ ډېر ټوخېږم پکې دا خپل خلط باستر شروع کړي نو هغه له وجې چې کله خلط وتل شروع سي صفره بیا د کې پتلوالی راسي ولې چې کې غدود ناقله تیز سي او پتلوالی بیا سورې بیا ماغه نیمایي ګوتې پورې راسي دا ټوکر چې د دیجه نه دیجه پورې که نه بیا د نیمایي ته راورسېږي دا پتلوالی سي او بیا چې کله د پاس تعلق د اعصابو سره جوړاو سي بیا دی لږ نرم هم سي ولې چې هلته اوبه پکې راسي 2 ګوتې 2 نیمې ګوتې پورې دا بیا لږ داسې د مار غوندې کوږ وږي او ډوب هم سي لږه صحیح شو دا د هغه په هغه باندې څه لمبایي په لحاظ باندې 4 ګوتې پورې وایي لکه چې کله د کیمیاوي تحریک عضلاتو سره تعلق وي نو خشکي پکې سختي پکې نو د رفتار 4 ګوتې پورې ځي خو چې کله د 5 نمبر تحریک اعصابو سره د تعلق جوړاو سي بیا د 2 نیمې ګوتې پورې سي 2 نه 2 نیمې پورې 3 پورې هم تلای سي 2 نیمې پورې 2 پورې 3 پورې د هغه لکه ولې سل د اعصابو سره تعلق دي ته او اعصابو کې رطوباتي سوړوالی نو زل دل وجې د لمبایي په کمېدلو شروع شي او نبض نه زیات تیزي بل د لاندې مې ورته لیکلي چې د دې چوړایي پتلی او دا د خپل د غدي چوړایي او د عضلاتي چوړایي او د هغه عصبي چوړایي دا په خپل منځو کې بیل دي لیکن د کیمیاوي او د ماشیني بیا د دوی په خپل منځو کې بیل دي هر نبض چې خپل چوړایي پتلی لري په خپل هغه کې لري لیکن عضلاتي دا بیا عضلاتي چې موټاوالی هغه به بیل موټاوالی او پتلوالی به بیلي د غدي موټاوالی به بیلي او پتلوالی به بیلي د عصبي موټاوالی به بیلي او د پتلۍ د عصبي پتلوالی به بیلي هغه بیل دي ښه داسې نه چې ځینې خلک سوچ وکړي چې په هر هغه کې دی وایي چې لکه موټه ده او پتله ده موټه ده پتله ده پر نبض کې حساب شو عضلاتي نبض تشریح صحیح شو دا موټی سخت دا پوره د یو ګوتن ده دې دا ټوکر یو پورې نه پورې وایي دا دی جنن نه دی پورې دا خپل پوره ټوکر وایي صحیح شو دا پوره ټوکر وایي دا ټولو نه پاسي واده ورته د 2 ګوتو نه ونیسه 4 ګوتو پورې د هغه ټولو نه پاس دی خالي څنګه ته ګوتې پکې دی که معمولي چې ته ګوتې پکې دی ډېر دباولو ضرورت نه وي ګوتې خالي پکې دی بس ګوتې چې ته ټچ کوې د رفتار تا ته احساس شروع شي دی خپل هغه وایي پوره دریم تیزی 90 نه 105 پورې د تللی سي مثال 85 نه چې کله پاس سي که نه 85 نه پاسه 85 نه چې 105 پورې د کم رفتار د نبض که نه په یو منټ کې دا به عضلاتي نبض وي سخت نبض ستې دباو کې که نه دا بیا هم نه دباوېږي چې عضلاتي نبض وي که نه هغه ستار سره دباو کې دی تا خپل ګوتو ته ټوکر ورکوي تا ته پته لګېږي چې د ما د ګوتې لاندې څه خورېږي سختي حرکت د جاري دا د عضلاتي نبض هغه دی
ها لمبای چې کله د کیمیاوي تحریکي لکه عضلاتي اعصابي بیا د 2.5 ګوتو پورې موټی 2.5 ګوتو پورې چې کله د کیمیاوي تحریک سي ماشيني تحریک سي بیا دغه تقریبا 3 نه 4 ګوتو پورې تلای سي دا په کیمیاوي کې لږ موټی په ماشيني کې لږ پتلی په کیمیاوي کې 2.5 ګوتو پورې 2.5 ګوتو پورې او په ماشيني کې لږ غدي عضلاتي غدي کې 3 نه 4 ګوتو پورې تلای سي نو دا د نبض یو مخکې ما 4-5 ویډیوګان په نبض باندې جوړ کړي او دا نور اسانه تشریح نبض کې خالی یو شی پاتې و او امرګری ویل وای بس دا کوم زګ دام ډیر ده ناقص نبض مکمل نبض ناقص نبض دا پکې پاتې ده مثال یو سړی اعصابي نبض د دغه لیکن اعصابي نو څنګه عضلاتي تر روان ده ا دوه ګوتې وای لیکن نرمي وای دوه ګوتې وای نرمي وای نډیر سپیډ ته درغه ده د مکمل داسې دا مثال د عضلاتي تر روان ده لیکن نامکمل ده اصل نبض عضلاتي ده نه اصل نبض اعصابي ده لیکن دوه ګوتې ول شروع کړ د اعصابي نه لږ تیز ده عضلاتي نه کم ده عضلاتي 2.5 تر رسیدلای نه ده دا نبضونه چې کنه مین حکیمان دلته کنفیوز کیږي او دا مین شاید په سمجھ کې او دا به ان شاء الله کله ژوندۍ په اسانه طریقې به ان شاء الله دا موږ خپل سره کوو دا شی ان شاء الله د پر مکمل سره مرګرو د برم دا ویډیو جوړ کړئ ان شاء الله دا واتس اپ ته مرخصوم او خپل یوټیوب چینل ته به مرخصوم ان شاء الله اردو کې به کوم پښتو کې به کوم ان شاء الله ولعزیز مرګرو ته پیدا کیږي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ او باقي څه مسله کنه هغه په یوټیوب خپل چینل باندې تمنیل ورکوم پیغام ما واتس اپ نمبر دا په واتس اپ باندې ماته میسج کوئ او میسج ته به انتظار کوئ د ماده جواب بار زه تاسو ته دا درخواست کوم ځینې مرګري ماته په واتس اپ باندې میسج وکړي خو ما سره ټیم نه دی کتلو دلته مطبي دوايانې جوړولې مریضانی سه خو د فکر مصروفیاتي او هغه بار بیا ماته مسکالونه راګي شهر ماته ته میسج کړو ته ګورې نه خو لیکن هغه د سوچ نه کې شهر دا میسج نه ګور خو مصروف او به کار به کوي مریضان به دوايانې به جوړي د کورس کار به څه مسله به زکه دا غنه ګوري دی په واتس اپ باندې میسج وکړي چې ګټه 2:30 به مسکالونه راکړي نو هغه وجه یقیني زه د خپل یوټیوب چینل نم بیا پتنګ سم او لکه دا واتس اپ هغه نم پتنګ سم ولې چې بیا خو سپامانه نه سمو تا کولای به د بار لکه مسکالونه راکړي لکه که تاسو سم معلومات غواړئ په واتس اپ باندې ما دا نمبر تمنیل باندې ورکړی دې باندې میسج وکړئ پرې دی ورځ 2-3 بس سره ما ته ټیم ملاویږي ان شاء الله زه لازمي جواب درکوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.